بسم الله الرحمن الرحیم. د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت د سرحدي بررسیو مرستیال محترم شیخ صاحب محمد قاسم خالد، د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت د دفتر رئیس محترم شیخ صاحب حضرت ولی حقانی، د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت د کوچانو چارو د سمون لوی رئیس محترم مولوی صاحب محمد زرین کوچای، د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت د ښوونې او روزنې رئیس محترم محمد نبی شهاب صاحب، د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت د سرحدونو بررسی رئیس محترم جنرال فضل احمد داور صاحب، د حکومت د اطلاعات او رسنیو مرکز رئیس محترم مفتی انعام الله سمنګانی صاحب، د رسنیو استازو او درنو ګډونوالو، ملت ته د دولت حساب ورکولو برنامې په لړ کې زموږ دویم خبري ناستې ته ښه راغلاست. په دې ناستې کې به د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت د خپلو تیرو یو کلونو کړنو په اړه باندې تاسو ته معلومات درکړي او بیا به ستاسو پوښتنو ته ځوابونه ووایي. نو په پیل کې د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو له محترم معین صاحب نه په ډېر درنښت هیله کوو چې خپله وینا پیل کړي. مهرباني محترم. الحمدلله الذي احکم بکتابه اصول شریعه الغرى ورفع بخطابه فروع الحنفية السموحة البيضاء، حتى إذا أضحت كلمة الباقية الراسخة الأساس شامخة البنى، كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا، صدق الله مولانا العظيم. دي أفغانستان دي إسلامي إمارات دي إطلاعات أو رسنيو في مركز كي دي بيلابيلو رسنيو أستازو لدنكو أو ريدنكو او دلتا پتالار کې ناستو خاغلیو محترمینو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. درنو حاضرینو، مخکې له دې چې د تیر یو کال په کړنو باندې خبر وکړو، غواړم د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت په مخینه باندې لږ څه رڼا واچوم. په لومړي ځل د امیر امان الله خان په واکمنۍ کې قبایلو او سرحدي مسایلو ته د رسیدګۍ لپاره یو مدیریت رامنځته شو. دغه مدیریت د سردار شاه محمود خان د صدارت پر مهال ریاست او د سردار محمد داود خان د صدارت په دوره کې د کابینې په چوکاټ کې مستقل ریاست او د سردار محمد داود خان د جمهوري نظام په مهال وزارت ته ارتقا وکړله، او دی وزارت په وروستیو کې د امنیت شورا غړیتوب هم درلوده. د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت د خپل ورسپارل شوي مسؤلیت او د محترم رئیس الوزراء له هدایاتو او لارښوونو سره سم ویاړي چې د وزارت په کړنو کې د شفافیت پر اساس له خپل ولس سره د افغانستان د اسلامي امارت د بریالیتوب نه رافدې خوا تر سره شوي فعالیتونه او لاسته راوړنې شریکوي. د افغانستان د اسلامي امارت تر بریا وروسته د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت د کار، فعالیت او لاسته راوړنو لنډ راپور. قدرمنو ګډونوالو، د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت د افغانستان د اسلامي امارت د کابینې په چوکاټ کې یو مهم او کلیدي وزارت چې په لاندې څو مهمو برخو کې فعالیتونه ترسره کوي. په اداري برخه کې وزارت د تغییر او تبدیل په ترتیب کې مکار اهل کار ته سپارلی ده. اداري چارې په منظم ډول په مخ روانې دي او په اداري برخه کې هیڅ ډول ستونزه نشته. د الله جل جلاله په فضل او د ایمانداره او با احساسه وطن فرسته مسؤلینو د هڅو په نتیجه کې اداري فساد کچه هم صفر ته راټیټه شوې ده. د جرګو او قومي پریکړو په برخه کې دا چې افغانستان قبیلوي او قومي جوړښت لري او د دې ترڅنګ په تاریخي لحاظ د قومي او ملي جرګو په ترس کې په خپلو کې جوړجاړی رامنځته کوي،
او دغه راز د سترو ملي مسایلو په اړه د ملي غونډو او جرګو له لارې تصامیم نیسي، پر دې اساس مو د ولسونو د ملاتل جلبولو، د ناوړه دودونو لمنځه وړلو، عامه پوهاوي خپرولو، د خلکو ستونزو اوریدلو او غوښتنو ځوابولو په برخه کې کار کوي. د اسلامي عمارت د بریا په لومړي کال کې مو تر اوسه په مختلفو ولایتونو کې تر شلو پورې سترې ولسي غونډې او جرګې ترسره کړې دي، چې د هر ولایت د خلکو ستونزې او غوښتنې مو تحریري راوړي دي او اړوند ارګانونو ته مو سپارلي دي. په مرکز کابل کې د ولسونو د انسجام او همغږۍ تر نامه لاندې ستره غونډه یوه ښه بېلګه ده چې د هېواد په کچه سلګونو قومي متنفذینو، علمای کرامو، مشایخو او د اسلامي عمارت مشرانو او د رسنیو استازو ګډون پکې کړی و، چې لله الحمد ښې پایلې یې درلودې. دغه راز مو په ولایتونو کې د کال په اوږدو کې 12 قومي شخړې حل و فصل کړي دي، او د 10 په شاوخوا کې نورې شخړې مو د ولایتي مسؤلینو تر لاس او کار لاندې دي. ښه بېلګه یې د میدان وردګ، بامیان او غور ولایتونو د ځایي اوسیدونکو او کوچیانو ترمنځ د هغو ستونزو اساسي حل و چې لسګونه کلونه یې په بر کې ونیوله. زموږ وزارت د خپل مسؤلیت له مخې نه د میدان وردګو، بامیان، غور، غزنی، پروان او په ځینو نورو ولایتونو کې د کوچیانو او ځایي خلکو ترمنځ یو لړ ستونزې او مشکلات بررسي کړي. دا چې موضوع نازکه او جدي وه، نو موږ موضوع د کابینې اجنډا کې ونیوله. تر پریکړې وروسته د څارندوالۍ، استخباراتو، کرهنې او مالدارۍ او داخله چارو وزارت د لومړي رتبه استازو په شمول د سرحدونو، قومونو او قبایلو چارو وزارت تر سرپرستی لاندې لوړ رتبه هیئت سیمې ته ولاړ، د خلکو مشکلات یې په خپله ولیدل، څېړنه یې وکړله او ستونزې مې له هغوی نه واورېدلې. د کوچیانو او ځایي اوسیدونکو څخه مو مشترک د منازعاتو د حل یو باصلاحیته 40 کسیز کمیسون په هر ولایت کې د مربوطه ولایت د والي صاحب تر نظارت لاندې وګمارل، چې تر ډېره اغېزمن ثابت شوی ده او د خلکو ډېرې ستونزې ورسره هوارې شوي دي او له پریکړو یې خلک راضي دي. د سرحدي پلټنو او څارنې په برخه کې دا چې د وزارت له مهمو او اساسي دندو څخه د افغانستان د ټولو سیاسي پولو او سرحدونو نظارت، بررسي او ادارې تمامیت ساتل دي، نو موږ د وزارت رهبري په شمول درې ځلې لوړپوړي پلاوي د بررسي په موخه د هېواد د ټولو پولو په اوږدو کې بېلابېل نقاط او سیمې بررسي کړي دي او د سرحدي سرغړونو، سرحدي تخریباتو او تجاوزاتو مو دقیقه او پر وخت څېړنه او پلټنه کړې ده. دغه راز مو په دوامداره توګه د دیورند فرضي کرښې په اوږدو کې له مختلفو ساحو څخه څار او نظارت ترسره کړی ده. د ولس د ستونزو د حل په موخه مو د ایران په شمول ځینو ګاونډیو هیوادونو ته سفرونه هم ترسره کړي دي. د کوچیانو چارو د سمون په برخه کې د کوچیانو چارو ته رسیدنه هم د سرحدونو، قومونو او قبایلو چارو وزارت د فعالیتونو یوه مهمه برخه ده. د کوچیانو ژوند او د دوی مالداری ته پاملرنه د هېواد اقتصادي ودې ته د پاملرنې په معنا ده. د کوچیانو ستونزې نسبت نورو خلکو ته زیاتې دي. د زده کړو، روغتیا، سکونت ځایونو او مالداری په برخه کې ډېرې ستونزې لري. تر اوسه پورې مو د کوچیانو د کاغذي تذکرو او برېښنایي پیژندپاڼو په اړه کار کړی ده، چې په دې اړه د کابینې له پریکړې وروسته په ولایتونو کې د کوچیانو چارو سمون مدیریتونو له لورې زرګونه کوچي هېوادوالو ته تذکرې تایید او جوړې شوې دي. د روغتیا په برخه کې د هایلند کمیټې په همکاري د ننګرهار، هرات، لوګر، بغلان، خوست، کابل، لغمان او پروان ولایتونو کې د کوچیانو 2,095 کورنیو کې
د څلور لکه او شپږ اویا زره او درې سوه او څلور څلوېښت راسه وړو څارویو ته د چنجیو ضد درمل او درې لکه او شپېته زره او دوه سوه او درې شپېته راسه څارویو ته د لیونتوب ضد واکسین ترلاس او تطبیق شوی ده. د څوارلس سوه کورنۍ اړوند څارویو ته یې حیواني خوراک ویشل شوي دي. د کابل ولایت په بیلابیلو سیمو کې د کوچیانو له بېوزلو کورنیو سره مرسته شوې ده. له یونیسف مؤسسې سره په ناسته کې کوچیانو ته د ګرځنده ښوونځیو د جوړېدو موافقه شوې ده. لکه څنګه چې مو مخکې یادونه وکړله، د بامیانو، میدان وردګ او غور په ولایتونو کې د کوچیانو او ځایي اوسیدونکو ترمنځ د څلځایونو پر سر شخړو ته د حل لاره پیدا کړې ده. د ښوونې او روزنې په برخه کې د وزارت اړوند رحمان بابا، خوشحال خان او پیرمحمد کاکړ لیسو څخه اووه سوه او نهه پنځوس تنه زده کوونکي فارغ شوي دي. د یو شمیر قبایلي محصلینو لپاره د لوړو زده کړو ترسره کولو زمینه برابره شوې ده. او فعلا د دغه وزارت په لسو تعلیمي مرکزونو کې چې په مرکز او د هیواد په مختلفو ولایتونو کې موقعیت لري، د بایزید روښان انستیتوت، رحمان بابا علی لیسه، خوشحال خان لیسه، د پیرمحمد کاکړ لیسه، پښتونستان لیسه، غازی عبدالله خان اڅکزی لیسه، د قبایلو لیسه، د عبدالقادر کوچی لیسه، د وکیل محمد جان خان کوچی لیسه او د کوچیانو په نمنوي لیسه کې درې زره تنه زده کوونکي په لیلیه توګه په زده کړو بوخت دي، چې له اداري او تدریسي چارو یې د چارواکو او مسؤلینو لخوا دوامداره نظارت ترسره شوی ده. او همداراز د یادونې وړ ده چې د ننګرهار په ولایت کې د عبدالقادر کوچی لیسې لپاره چې په تیره کې شپاړه سوه زده کوونکو ته یوازې اووه تنه ښوونکي درلودله، چې اوس د موږ د تعلیم او تربیې د مسؤلینو د هڅه په نتیجه کې څلرویشت نوي بستونه ورته منظور شوي دي. د اطلاعاتو او عامه اړیکو په برخه کې د عامه پوهاوي، خپراوي اسلامي او افغاني کلتور، فرهنګ غوړولو او د هیواد بېلابېلو ژبو، قومونو، ثقافتونو د ژوندي ساتلو او ملي وحدت او ورورولۍ پیغام خپرولو په مخه زموږ د وزارت اړوند جرګه او هموطن مجلې چې په دوو رسمي او لسو محلي ژبو علمي، فرهنګي، څېړنیز او معلوماتي مقالې نشروي، تر اوسه پورې د اسلامي امارت د بری په ویاړ د جرګې مجله یو فوقالعاده ګڼه چاپ شوې ده. او سربیره په دې د جرګې او هموطن مجلو رسنیز فعالیت هم په عادي توګه روان ده، چې د روان کال د لومړي ربع یوه یوه ګڼه له چاپه راوتلې ده او د هیواد څلور دېرش ولایتونو او ادارو کې په وړیا توګه ویشل شوي دي. د سرحدونو د کشف او تخطیو په برخه کې د سرحدي سرغړونو، بررسي او کشف ریاستونو له ایران او تاجکستان هیوادونو سره اووه سوه او څلور پنځوس کیلومتره سرحد بررسي او څېړنه یې شوې ده. او له پاکستان سره د دیورند پرزي کرښې په اوږدو کې یولس سوه او اته شپېته کیلومتره ساحې پوره څارنه او نظارت ترسره شوی، چې په دې لړ کې یو شمېر سرغړونې کشف کړي دي چې د ځینو په اړه یې اجراعات هم شوي دي. او دغو پرله پسې هڅو د امنیت په ټینګښت کې هم مثبتې پایلې لرلې دي. د تحقیق او مطالعاتو په برخه کې د یاد ریاست لخوا د بېلابېلو قومونو په اړه څېړنه ترسره شوې ده. د یو شمېر ولایتونو پایلونه ترتیب او د هیواد د څلورو سرحدي ولایتونو، ځنګلونو او یو شمېر ولایتونو د سرحدونو په اړه تحقیق ترسره شوی ده، چې له ارزښت نه ډک فعالیتونه بلل کېږي. د داخلي تفتیش، نظارت او پلان په برخه کې له ولایتي ریاستونو سره د اړیکو او یو شمېر رسمي فعالیتونو د ارزونې، تفتیش او نظارت د ترسره کولو په مخه ولایتونو ته نه ویست کاري سفرونه ترسره شوي دي، چې د چارو په سمون، د نیمګړتیاوو په پوره کولو او پر وخت ترسره کېدو او اداري فساد په مخنیوي کې اغیزمنې پایلې لري. په ټولو ولایتونو کې چارې په منظمه توګه او د پلان سره سم په مخ روانې دي. او دغه راز له کلونو وروسته د سرحدونو، قومونو او قبایلو چارو وزارت د راتلونکي پنځو کلونو لپاره پنځه کلن ستراتیژیک پلان د وزارت د کاري موخو او استقامتونو مطابق بشپړ شوی ده.
دا و د افغانستان د اسلامي امارت د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت ته د یو کلن قرار او فعالیت لنډ راپور چې ستاسو حضور ته وړاندې شو. ان شاء الله هڅه به مو دا وي چې وزارت او د وزارت مربوط کارکونکي خپل مسؤلیتونو ته پوره په امانتداري او ایمانداري کارونه ترسره کړي او د پلان مطابق چارې سرته ورسوي. یو موټی او بریالی دی افغانستان، د افغانستان مجاهد ولس، او تل دی وی د افغانستان اسلامی امارت. له توجه نه مو یوه نړۍ مننه. د جناب معین صاحب له معلوماتو نه یوه نړۍ مننه. اوس د موضوع په تړاو د خبریالانو پوښتنې اخلو. په پیل کې نوبت ورکو د سولې شبکې نه وسیم تلاش ته چې خپله پوښتنه مطرح کړي. وسیم تلاش په لومړي قطار کې. ډیره مننه معین صاحب. په دې وروستیو کې د امارت په راتګ سره که څه هم د قبایلي سیمو هغه مهمې سیرې چې مخکې به کابل ته راتلې تګ او راتګ کول، هغې څخه مثلا شاعران یا دولس لیکوالان دلته بېلابېلو ناسو هو کې به ګډون کړو، دغه اوس تګ راتګ ډېر زیات کم شوی، بیخي تګ راتګ نه کېږي. او بله تاسو د سرحدونو خبره وکوله، که څه هم د امارت په راتګ سره په لومړیو شپو ورځو کې تر ډېر داسې راپورونه ورکول چې پاکستان ډیره د افغانستان ډیره سیمه نیولې ده، دغه برخه کې مو څه کړي تر اوسه پورې؟ کوم مذاکرات مو سره کړي که نه؟ قبایلي سیمې هم تر ډیره دوی په خپل واک کې لري اوس پاکستان. بسم الله الرحمن الرحیم. د تا د اولې پوښتنې په جواب کې موږ د سرحدونو قومونو قبایلو چارو د وزارت په ترتیب او په تشکیل کې د جرګو مستقل معینیت لرو. هغه معینیت د قومونو د جرګو لپاره یو پلان ترتیب کړی ده او چې د همغه پلان له مخې نه به انشاءالله په لنډ وخت کې د قومونو سره ناسته فیل کړي. اوس هم ځینې غونډې شوي دي، خو اما هغه پلان لا تکمیل شوی نه و. هغه پلان چې تکمیل شي انشاءالله امید شته چې دغه وضعیت به نور هم خوندور او ګړندی شي. او پاتې څو د فرضي کرښې په رابطه چې تا کومه پوښتنه وکړه، د افغانستان د اسلامي امارت موقف په دې مورد کې تر مر نه روښانه ده او هغه کارکردګۍ هم ډېرې زیاتې دي، خو البته هغه جزئیاتو ته به ډېر نه ځو. خو ما مخکې په گزارش کې هم درته ویلي چې موږ د فرضي کرښې څارنه او څار په دقت سره کړی ده، او په مستقبل کې به هم چې د افغانستان د اسلامي امارت په چوکاټ کې دا کوم امنیتي ارګانونه دي چې هغه د دفاع وزارت ته او د داخله وزارت ته او د استخباراتو ریاست ته ورسره د سرحدونو قومونو قبایلو چارو وزارت ته انشاءالله په مستقبل کې به یې څار او څارنه کوي، او چې هغه څومره موضوعات تر موږ پورې موجود وي په هغه کې به انشاءالله جدي اقدام کیږي. ډیره مننه. محمد رفیع تیموري له هیواد ورځپاڼې نه. به نام یاد خدا، محمد رفیع تیموري هستم، خبرنگار روزنامه هیواد. من میخواستم که درباره اقوام افغانستان که در سال 1400 به تعداد 72 قوم در افغانستان به حساب شکل گرفت، از او به پیش 14 قوم درج تذکره الکترونیکی بود ولی دیگرا اجازه نداشتند که به نام قوم مستقل خود تذکره الکترونیکی بگیره، و شخصا خودم هم در مبارزات درج قوم تیموری خود ما مبارزه کردیم. و سوال ما این است که شما در قبال اقوام چه پلان دارین و نماینده قوم تیموری در وزارت شما کی هست که من نمیدانم؟ اگر وضاحت بتین خوش میشم. تشکر. در جواب سوال شما همینقدر باید بگویم که امارت اسلامی افغانستان تمام اقوام و قبایلی که در افغانستان زندگی میکنه، اما حقوق حقیش انشاءالله بر نیست مقام امارت اسلامی افغانستان محفوظ او مسئول است، و به همه اقوام مطابق اما نفوذ ازوا که در نفوس ازوا که در افغانستان زندگی میکنه چقدر حقوق شرعی قومی سمتی بین المللی که بر ازوا داده میشه، انشاءالله امارت اسلامی افغانستان به تمام اقوام مساویانه حقوق قائل است و هیچ تبعیض در این مورد انشاءالله در مورد اقوام وجود نداره. سید عمر سار، سلام وطندار رادیونه.
لومړی قطار کې. ډیر مننه موین صاحب. د اسلامي امارت له راتګ وروسته زموږ د معلوماتو له مخې 14 ځله په سرحدونو کې د اسلامي امارت ځواکونو د ګاونډیو هیوادونو له ځواکونو سره نښته کړې او تر ډیره پورې له ایران سره او له پاکستان سره. د ایران د چارواکو له لوري ویل شوي چې د افغانستان د اسلامي امارت سرحدي ځواکونه معلومات نه لري د خپلې سیمې او هغې کرښې په اړه، نو ځکه زموږ د ځواکونو سره نښتې رامنځته کیږي. ستاسې نظر په دې اړه څه دی؟ دا یوه. دویمه مسله د واخان بندر ده. څو ورځې وړاندې داسې اوازې خپرې شوې چې ګواکې اسلامي امارت له پاکستان سره یو تفاهم ته رسېدلی او په واخان کې چین ته مستقیمه لار ورکړې. قسم په لومړي سر کې دغه مسله نه ردېدله او نه تاییدېدله، خو ورپسې یو ویډیو راووته چې په هغې کې مجاهدین لیدل کېدل چې ځینې نښې ړنګولې او په ویډیو کې ویل چې دا د پاکستان لخوا جوړې شوې وې او د افغانستان په خاوره کې دغه نښې جوړې کړې وې. خو بیا هم د اسلامي امارت ښکاره موخف معلوم نه شو چې دغه نښې د کوم وخت وې، چا جوړې کړې وې. که څه هم هلته تاریخ پلیکل شوی او 2020 کال دغه نښې د چا لخوا جوړې شوې وې او پایله بالاخره څه شوه. دویمه مسله دا ده چې تاسو په خپل گزارش کې مې وویل چې پاکستان ځینې سرغړونې او تختې کړې وې. هر ځل تختې او سرغړونه او هر ځل جګړه د اسلامي امارت ځواکونو له لورې د پاکستاني ملیشو سره، او تر اوسه ورته کومه حل لاره نه ده معلومه شوې، نه ده کتلې شوې. تر کله به له پاکستان سره بالاخره په ډیورنډ جګړې کوو؟ تر کله به دوی سرغړونې کوي؟ ولې یو واضح دریځ او واضح حل لاره ورته نه کتل کیږي؟ ډېره مننه. مخکې مو هم دغه ملګري په جواب کې خبره وکړله. افغانستان اسلامي امارت دې تجمن ده، د جهاد له یوې مرحلې نه اسلامي امارت فارغ سوی ده چې هغه د نظام ګټنه ده، اما د جهاد په دومه مرحله کې واقع ده چې هغه د نظام ساتنه ده، ارضي تمامیت ته، د سرحدونو څارنه او حفاظت ته، او همداراز د فرضي کرښې نه په دوامداره توګه څارنه ده. چې څومره امنیتي ځواکونه د اسلامي امارت د ټولو سرحدونو او خاصتا د فرضي کرښې په څارنه کې ګړندي او په خپل وخت سره اقدامات کړي دي. خو نور هغه جزئیاتو ته به ځکه نه ځو، مناسب نه ده په عامه مطبوعاتو کې، هغه له موږ سره محفوظ دي. نو په مستقبل کې به هم انشاءالله د اسلامي امارت هوډ او عزم دا ده چې د افغانستان د مقدسې خاورې نه او تمامیت ارضي نه به مکمله او په کلکه باندې او په زغرده باندې دفاع کوي. پاتې سو د واخان مسله، د ما یو خواست او خواهش له ټولو مطبوعاتو نه دا ده چې تاسې د دې ملت سترګې یاست. روغه سترګه هغه ده چې ښه لیدلوری ولري، او که چېرته سترګې کږې وي چې هغه ته موږ احوال وایو، یا یوه سترګه پټه وي، یوه سترګه لوڅه وي، نو هغه بیا مکمل دید نشي کولی. له ټولو ژورنالیستانو او د مطبوعاتو له مسؤلینو نه مو خواست دا ده چې د افغانستان د موجوده حالت په هغه اصلي تصویر سره مطبوعاتو ته وړاندې کړي، څېړنه وکړي، تحقیق وکړي، چې کله یو موضوع حقیقت ته ورسیږي بیا د مطبوعاتو مخ ته راوباسي. د واخان په رابطه ځینې شایعات خواره سول چې هغه یقینا له حقیقت نه لرې وو. نور خو د واخان په مورد کې د افغانستان د اسلامي امارت ځوان د دفاع وزیر هغه موقف چې هغه تېره ورځ د فتح د لمانځلې په ورځ باندې وکړله، هماغه د ټول اسلامي امارت ګډ موقف ده. واخان دا افغانستان ته د سر حیثیت لري، او له هغه سر نه به د دې سر په قیمت باندې دفاع کوو.